ستاسو په ډېر دروند استقبال کې به بلنه ورکوم نیازک خان نیازک صاحب ته چې راشي او تاسو ته خپل شعرونه ډالۍ کړي. نیازک خان نیازک صاحب ډېر د لاسونو پړقه. ډېره مننه. د ویچا کوکو د کور ودان وي چې تیر کالوم په دې ځای باندې پروګرام و د هغې نه وړاندې هم راغلي وو. ما او منیر بنیري وو، بیا راسره نور ملګري وو. نن مختار دی، اعظم دی، درمان دی، دغه افسر افغان دی، راشد دی، دغه ټول ملګري. او خوشحاله یم ما په دغه خپل خبره کې کړې هم وه چې ډېر خلک دا لوبې را جوړول. لکه زه چې د ویچا کوکو سره کله مونږ ناست یو نو مونږ ته ماته تپوسلي دي چې ته دا لوبو ته د څنګه خیال پیدا شوی دی. نو هغه وی چې نیازه خانه ځوانان چې لوبو ته راځي نو دوی د نشو منې کېږي، او چې لوبو ته راځي نو دغه میدانونه چې آباد وي نو هسپتالونه شاړ وي. نو دا زمونږ دپاره د ویاړ خبره ده چې ویچا کوکو ځوان دی او هغه داسې لوبې را جوړي او دغه ملګري او بیا اختتام یې په شاعرانو باندې په مشاعره باندې کوي. نو خدای دې داسې ملګري زموږ په ټولنه کې پیدا کړي. شعرونه به ووایم چې د ځینو خلکو نه په مخه ځمه، د ځینو خلکو نه په مخه ځمه، د ځینې خلک سر ته نه خېجومه، په خپله ګرځمه په لوړو غرونو خو بعضې خلک غر ته نه خېجومه. د ځینو خلکو نه په مخه ځمه، د ځینې خلک سر ته نه خېجومه، په خپله ګرځمه په لوړو غرونو خو بعضې خلک غر ته نه خېجومه. او دغه دوه شعره نور چې څوک ته زما د زړه لپاره تیر شي، څوک ته زما د زړه لپاره تیر شي، هغه سړی دې په دې لاره تیر شي. زه په تیر عمر پسې نه جاړمه، زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي. د درد په څړیکو کې مې سوی نشته، خود مې د لارې لاروي نشته. د درد په څړیکو کې مې سوی نشته، خود مې د لارې لاروي نشته. دغه زما د بې وسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه مې خکې نشته. دغه زما د بې وسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه مې خکې نشته. خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي، زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته. خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي، زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته. دلته کې هر سړی په خپله غاپي، زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته. دلته کې مننه، دلته کې هر سړی په خپله غاپي. مننه افسر افغان وروره. دلته کې هر سړی په خپله غاپي، زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته. او یو څو شعره دغه نور چې ښه د دغې نه مخکې دغه غزل چې زه په خپل شته کور کې بېکوره یم، زه په خپل شته کور کې بېکوره یم، مطلب مې دا دی چې بې موره یم. د هوس تنده په ما مه سړوه، په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم. د هوس تنده په ما مه سړوه، په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم. زما د مرګ دعوه په هیڅ چا نه ده، زه لګېدلې د خپل وروره یم. زما د مرګ دعوه په هیڅ چا نه ده، زه لګېدلې د خپل وروره یم. بلا موده وشوه نیازکه یاره، په یو سړي پسې بې سوره یم. دغه بلورو والا غزل داسې روان د ما ډېر زیات ویلی دی، خو ما به د هر چا نه ګټل بلوري، ما به د هر چا نه ګټل بلوري، خو یو پتا به مې بیلل بلوري. د هغې وخت نه زه مین یم پتا، دواړو یو ځای چې به کول بلوري. او د هغې وخت نه زه مین یم پتا، دواړو یو ځای چې به کول بلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري. څنګ په بانه به رانږدې شوې راته، ما چې به کله شمارول بلوري. ستا نه به هیر وي ما ته یاد دي ګرانه، تا به ژړل تا به غوښتل بلوري. نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري. نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري. ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه، هغه سړي نن خپلول بلوري. چې به خفه شومه نیازکه ستا نه، تا به په روغه کې راوړل بلوري. ډېره مننه.